نن د جمعې د ورځې یو خاص وظیفه ده محترمو او ډېره اسانه وظیفه ده. رب یسر. رب یسر دې کې هیڅ ګران نشته محترمو. دا د اسانتیا دپاره دعا ده، د حاجت د اسانه کېدو دپاره دعا ده، د مشکل د ختمېدو دپاره دعا ده. انشاءالله دا اسانه وظیفه نن وکئ، الله تعالی به د باندې رحم وکړي، فضل به د باندې وکړي، احسان به وکړي او حاجتونه به الله تعالی د خپل هغه در نه پوره کړي کم در چې ډېر لوی دی محترمو. هغه در د ځمکې اسمانونو نه هم لوی دی محترمو. هغه خزانې د ځمکې او اسمانونو نه هم غټې خزانې دي د الله تعالی او د ټولو حاجتونو پوره کېدو دپاره پکې هغه یو راز پروت دی. نو لهذا دا وظیفه تاسو نن د جمعې په ورځ وکئ، الله تعالی به ورسره ستاسو حاجات پوره کړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر محترم او قابل قدر مسلمانانو وروڼو خویندو، تاسو به انشاءالله روغ یې، په صحت به الله مو خوشحاله ساته. الله تعالی مو د ټولو مسافرو سره تمام حاجتونه پوره کړه. محترمو نن چې زمونږ کومه وظیفه ده هغه ډېره اسانه وظیفه ده، ډېره بهترینه وظیفه دی. رب یسر دې کې هیڅ شیز ګران نشته ده او دا یو د الله تعالی د اسانتیا غوښتلو یو دعا ده. کم معاملات چې زمونږ دي هغه نه صحیح کېږي، هغه معاملات په الله تعالی اسان کړي. کوم مشکلات چې زمونږ دي هغه نه اسانېږي، هغه مشکلات په الله تعالی زمونږ اسان کړي. کومه چې زمونږ آخره خاتمه ده محترمو هغه به الله تعالی زمونږ هغه بهترینه کړي او الله تعالی نه چې موږ څه غواړو انشاءالله دی نو دې وظیفه کې هغه الفاظ به راتلي چې الله تعالی به هغه حاجات زما او ستاسو پوره کړي. نو انشاءالله وظیفه اسانه هم ده، بهترینه ده او یو مجربه نوې وظیفه ده. تاسو به انشاءالله چېرته نه وي کړي نو د خپلو حاجاتو دپاره یې وکړئ. صحیح ده. نن د جمعې ورځ هم ده چونکې او نن شلمه روژه هم ده، نو ډېره بهترینه موقع ده او د دعاګانو قبلېدو موقع ده، د حاجاتو پوره کېدو موقع ده او اخیری اشاره شروع کېدو ده. انشاءالله چې دا وظیفه انشاءالله خامخا وکړو. صحیح شوه. طریقه کار دا د محترم مسلمانانو چې تاسو به دا وظیفه د 3-4 ټایمه کوئ. درې نه 4 ټایمه به یې کوئ. د ماسپښین د مونځ نه پس یعنې جمعې مونځ نه پس، د مازدیګر مونځ نه پس، د روژه ماتي په ټایم کې به هم کوئ. صحیح شوه. او بیا یې د ماسخوتن د مانځه نه تراوح نه پس هم کوئ. صحیح شوه. او که تهجد ټایم کې مو کړه نو بیا به نور علی نور وي، ډېره زیاته بهترینه وي. نو انشاءالله زه تاسو ته په سکرین دا وظیفه شو کومه، تاسو به دې نه یو سکرین شاټ ځان له وباسئ یا به ځان له په پاڼه باندې ولیکئ. صحیح شوه چې تاسو ته اسانه وي. محترم مسلمانانو ګوره دې معنی ډېره بهترینه ده. صحیح شوه که نه. او دا د خیر او د مشکلاتو د ختمېدو یو اسانه دعا دی. بسم الله الرحمن الرحیم. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین. دې کې څه ګران شته؟ نشته. رب یسر. صحیح شوه. ای زما ربه زما معاملات آسان کی، ولا تعسر او مالک الله زمونږ مشکلات چې دي دا آسان کی. وتمم بالخیر او زمونږ خاتمه چې ده په خیر باندې کی. وبک نستعین او موږ ستانه مدد غواړو الله تعالی. ګوره دې کې ګوره د مشکلاتو دپاره هم پکې راله. صحیح شوه. موږ د مدد دپاره الله تعالی نه هم پکې دغه پکې شامل حال شو. نو رب یسر الله ما سره د اسانتیا معامله وکړي، الله ما سره د رحم معامله وکړي الله. ولا تعسر الله زما ټول مشکلات الله آسان کړي الله. دا حاجت دی، دا مشکل مې دی، دا بیماری ده، دا پریشانی ده. صحیح ده. وتمم الله زمونږ هغه اخره خاتمه الله په خیر باندې کړي. ګوره اخره خاتمې هېڅ پته نه لګي او موږ ستانه مدد غواړو. نو محترمو انشاءالله په سکرین تاسو ته به ښکارېږي. دغې طریقې سره به دا تاسو د ماسپښین یعنې د جمعې په ورځ د جمعې د مونځ نه پس څنګ سلام وګرځولی شي. نو دا محترمو تاسو خیر د 21 کرته دا تاسو ځان سره ووایي. 21 کرته اسانه ده که نه. 21 کرته او مخکې ته یو 3 پیرې درود شریف ووایي، وروسته ته یو 3 پیرې درود شریف ووایي. صحیح شوه. او کله چې امام خطبه شروع کړي دغې 2 خطبو منځ کې چې کومه موقع وي دغه لږه ناسته وي دغې ټایم کې په زړه زړه کې دعا وغواړئ. صحیح شوه. کله چې اقامت شروع شي الله اکبر الله اکبر دغه ټایم کې هم لږه په زړه کې دعا وغواړئ چې الله دا حاجت مې پوره کړي.
چې څنګه مونځ وشي فورا هغې نه پس بیا د حاجت دپاره دعا وغواړه او بیا دا وظیفه پسې 21 مرتبه 21 کرته وکړه. د مازدیګر مونځ چې د کله وکړو مازدیګر مونځ نه بیا په دې خپل ځای باندې کښېنه او 140 پېرې دا وظیفه وکړه رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین. دا به تاسو بیا 140 مرتبه وکړئ. صحیح شوه. د مازدیګر د مونځ نه پس مخکې وروسته 2 یا 3 پېرې درود ابراهیمي او بیا ډېر په عاجزۍ سره دعا ژړا فریاد سره چې الله زما دا حاجت پوره کړي. په دریم نمبر مونځ راځي د ماښامې. د ماښام مونځ چې د کله روژه دې ماته کړه او روژه ماتي ټایم کې دې وکړم نو ډېره بهتر وي. یا الله ما باندې اسانتیا راولي، الله زما ټول مشکلات اسان کړي، الله زما خیره خاتمه په ایمان کې، الله موږ سره مدد غواړو، الله زموږ مدد وکړي. الله کو ته زموږ مدد وکړي ستا خزانو کې هغه سیواوالی نه راځي، الله کو وایي نه کړي الله ستا خزانو کې کمی نه راځي، الله موږ ستا د رحم امیدواران یې الله. او دا وظیفه ورسره وکړئ. بیا چې کله تراوونه فارغه شئ بیا 140 کرته انشاءالله په دغه ترتیب سره وکړئ. او تهجد ته چې راپاڅېدلی نو 2-3 اوښکې خیر دی په دې ځمکه باندې توی کړئ، په دې خپله دوپټه باندې توی کړئ. د اوښکې چې دی په دې خپله ښکلې چهره باندې توی کړئ او دغه اوښکې الله تعالی ته وښایئ. الله دغه مې وس دی، دغه مې عاجزي ده، الله دغه مې فریاد دی، الله دغه زما د ګناهونو د بخشش ذریعه وګرځي، الله د اوښکې زما د حاجاتو دپاره د پوره کېدو ذریعه وګرځي، الله زما د مشکلاتو د ختمېدو دپاره ټافه وګرځي الله. نو انشاءالله محترم مسلمانان الله تعالی به د باندې اسانتیا راولي. الله تعالی ګوره ظلم نه کوي په خپل بنده باندې، ها په خپل بنده سره ډېر زیات محبت کوي. شفیق ذات دی الله تعالی، رحم کوونکی ذات دی محترمو. خو چې موتا کې هم د الله تعالی هغه څیزونه چې کوم الله تعالی موتا راکړي د هغې شکریا ادا کړو، د الله تعالی در نه پرېږدو، د الله تعالی د رحمت لمن نه پرېږدو. د الله تعالی رحمتونه په دې روژه کې وریږي او په دې خاص کر جمعې په ورځ باندې نو محترم انشاءالله دا وظیفه د زړه په یقین په اخلاص سره وکړئ. ما عاجز ته هم دعاګانې کوئ انشاءالله. زه تاسو ته دعاګانې کوم، یقین وکړئ زه د روژه ماتي وخت کې ټولو مسلمانانو ته دعاګانې کوم. الله زما وظیفې څوک اوري، الله موږ سره محبت ساتي، الله د هغوی حاجتونه پوره کړي، د هغوی بیماریانې ختمې کړي. دغه رنګې تهجد چې کله کوم الحمدلله الله دې قبول کړي. نو تاسو ته دعا خامخا د زړه نه کوم، تاسو هم د زړه نه کوئ او د یو بل نه زما او ستاسو دغه نشته. الله تعالی دا محبتونه دا وظیفې دا په خپل دربار کې قبول یا مقبول وګرځولی کړي. زموږ دپاره د آخرت یو غټه ذریعه جوړه کړي محترم مسلمانانو، او ستاسو دپاره د مشکلاتو ختمېدو د حاجاتو پوره کېدو یو غټه ذریعه جوړه کړي. الله تعالی مو خوشحاله آباد ساته، الله تعالی مو کامیاب او کامران کړه. انشاءالله روژې اخیری ورځې پاتې دي، تاسو موږ ته دعاګانې کوم، تاسو ته کوو. جزاک الله خیره، احسن الجزا فی الدنیا والآخره.